د غلا اوښ او اختر دوستانو دا د اوس وخت خبره ده. اختر ته یو څو ورځې پاتې وي. ټول خلک د اختر په خریدارۍ کې مصروف وو، خو سلطان د همیشه په شانتي خپلو سوچونو کې ډوب ناست و او په دغې سوچونو کې چې د چا نه د قربانۍ څاروی را پټ کم. ارې سلطانه زر لاړ شه زما د قربانۍ څاروی راوله چې زه په کلي کې خلکو ته وښیم او دا خلک ورته وسوځوم. ارې خدای دې ګونګۍ چاړی کا چې کله م زه سوچونه کوم نو ته به راشي او زما سوچونه او زما خوبونه به برباد کړي. ارې سلطانه بیا پسې سوچونو کې ناست دی، بیا د چا نه څاروی را پټې که څنګه؟ لږ شرم وکړه، د غلا په څاروي باندې قرباني نه کیږي. ارې ډېرې خبرې مه کوه، نو پیسې دې پلار را لېږلي دي چې زه پې ځان ته څاروی واخلم. که د غلا پای باندې کې خو ټیک ده، ګنې زه به یې ځان له باربیکیو کم. ارې سلطانه خبردار که دا پیره د چا نه څاروی را پټ کړی او زر به لاړ شي او دا پیره به موږ د اوښ قرباني کوو چې ښه ډېره غوښه ځان ته په فریزر کې جمع کم. ارې بیګم دا څه وی؟ تا نه زار، تا نه قربان، تا نه لوګی شمه. ولې لاټري دې راختې ده چې زه تا له اوښ راولم د قربانۍ دپاره؟ ارې سلطانه زما مخکې به ډېرې خبرې نه کوې، خو چې یو پیره مې درته وویلې چې موږ به د اوښ قرباني کوو نو کوو به. که ماښامه پورې د اوښ رانه وستولې چې کور ته رانه شي ګنې پیپړې به دنه وباسم. ارې بیګم بس یې کا، زما د دې پیپړو نه وړه، خو دا اوښ به دله چېرته نه را پیدا کمه. او که اوښ ونه شو نو ځم چېرته چیلې ګورم په هغې باندې ګزاره وکړه. د دې خبرې نه بعد سلطان د خپل کور نه منډۍ طرف ته روان شي. لږ مخکې تلو نه بعد د هغه مخې ته یو کس راشي کم سره چې دوه وزې وي. ارې رورا دا راته ووایه چې د دې دوه وزو څه قیمت دی؟ ارې رورا د دې دوه وزو قیمت خو اتیا زره روپۍ دی، خو که دې اخلې نو په مناسب قیمت به د آخري په 1.5 لاک روپۍ باندې درکمه. ارې ولې زه دلته میخې اغستو راغلی ما چې ته دومره تیز ریټونه وې، که په مناسب ریټ یې راکې نو دواړه به درنه واخلم. ارې رورا چې دا خبره ده نو ته راته ووایه چې ته به یې رانه په څو واخلې دواړه؟ ارې چې یوه خبره یې نو 15,000 روپۍ به دله د دواړو درکمه. زړه خو مې غواړي چې 2 زره درکم، خو خیر ده 500 به پې سیوا درکم. ارې ولې ستا مازغه ټیک دی او که نه زر د دلته نه لاړ شه، ستا دا شکل د څاروي د اغستو نه دی راغلی څاروي اغستوله. ارې ته زما نه خبرې، زما نوم سلطان دی. سلطان ښه دا خبرې پرېږده ده، که تی را باندې خرڅې نو اخري به 8,000 روپۍ درکم. ارې ستا په مازغو کې ډس شوی دی، څه شوه زما هغه ډنډه؟ زه اوس تا له ښه مزیدار وهل در کومه. د دې خبرې نه بعد سلطان د هلته نه په منډه د خان کور ته راشي. ارې سلطانه رورا وایه ولې دومره په منډه رالې دلته؟ ارې خانه تا ته خو ښه پته ده چې زه قربانوله غټ څاروی اخلم او دې پیره راته بیګم وخیات کړی دی چې اوښ واخله، خو ما ټوله منډۍ وکته او هغې کې ټولو خان د هډوکو میلونه و، زما خوښ نه شو. تا ته ښه پته ده چې زه د 5-6 لکو روپو نه کم اوښ نه الم. ارې سلطانه رورا دا څه وایې؟ ته خو بالکل صحیح ځای ته رالې. سلطانه ما سره یو اوښ ولاړ دی، که ته یې اخلې نو په 4 لکه روپۍ به در باندې در خرڅ کم. ارې دا په کوم ځای کې ګیر شومه؟ ما خو هغه ته ډوزې ویشتې او هغه م په رښتیا شو. ارې سلطانه ته څه سوچونه کې؟ ارې خانه ما دا ویلې چې ما ته خپل پیر صاحب ویلي دي چې ته د هر چا نه څاروی اخلې نو 50,000 روپۍ به پکې اډوانس ورکې او نورې به د قربانۍ نه پس ورکې. نو که په دغه جوړ توړی راکې نو وا به اخلم درنه. ارې بس ټیک ته سلطانه رورا زما په دا باندې اعتبار دی، 50,000 روپۍ به راله اډوانس راکې او 3.5 لکه روپۍ به راله قربانۍ نه پس راکې. ارې دا په کوم ځای کې ګیر شومه؟ ما وې دې به راته انکار وکړي، اوس به دله 50,000 روپۍ د کوم ځای نه راوړم. او سلطانه ما درته بله خبره کوله چې زه د خپل کور په 50 لکه روپۍ باندې خرڅوم، نو د دې دپاره م راله ګاکو ګوره. دا خبره اورېدو نه بعد د سلطان په شیطاني دماغ کې یوه آیډیا راشي. ارې سلطانه اوس راځه چې اوښ درته وښیمه. د دې خبرې نه بعد هغوی اوښ له لاړ شي. اوښ ډېر زیات ښایسته او دنګ وي. ارې خانه بس زما دا اوښ وخت دی، زه به تا له سبا 50,000 روپۍ اډوانس درکمه. د دې خبرې نه بعد سلطان سیده د هغې کلي سیټ کور ته لاړ شي.
اور سیټ صاحب خبر شوی خو نه خان خپل کور په 100 لک روپے باندې خرڅي ماوي دا خو چانس دی د 50 لک کور په 100 باندې خرڅي نو ماوي سیټ صاحب ته به وې من زما مزدوري بم پکې وشي اور سلطان دا سوې دا خود ډیره خبره وکړه خو سلطان زما په تا باندې یقین نشتا اول به ما د خان سره ملاوینو اور سیټ صاحب دا ته سوې چې تازه غ سره ملو کمان زما مزدوري خو ته د منځ لاړه اور سلطان نو بیا به داسې چلو کما چې زما خان ته رنګ وکم او صرف ته پوز بتی وکم د دې خبرې نه بعد دغه سیټ خان ته رنګو کې د رنګ کولو نه بعد خان ورته ووایي چې زه خپل کور خرڅوم اور سیټ صاحب اوس خو د یقین رالی کنه زه اوس 50,000 روپۍ اډوانس راکړه چې زه درلته واخلم د دې خبرې نه بعد سیټ هغه لا 50,000 روپۍ اډوانس ورکي د اډوانس اخیستلو نه بعد هغه خان پسې لاړ شي او پیسې ورته ورکي او او خپل کور ته بوزي د اوخ راوستو سره ټول کلیواله داغه په کور کې راجم وي او داغه خزه نصیبو کې چیم ډیره زیاته خوشاله پدې کې ورځې تیرېدلې څو ورځې بعد دغه سیټ خان پسې کور ته لاړ شي او د کور روزګارولو خبره ورسه وکړي اره سیټ صاحب دا ته څه وایې ما خو سلطان ته ویلي چې زه خپل کور په 50 لک روپۍ باندې خرڅوم او هغه تا سره خبره په 100 لک روپۍ باندې وکړه اره خان هغه رزیل خو ما نه 50,000 روپۍ اډوانس اخیستې دي اره نو د دې مطلب هغه ما نه اوخ په 50,000 روپو کې بوتلو او هغه هم ستاسو پیسې وي اره خان چې دا خبره ده نو اوس ته وایه چې سبق او دې ګڼ کب سره اره سیټ صاحب چې اوس سم کو نو د اختر په ورځ باندې به کو ځکه چې د په کور کې به خلک راغونډي او دی به د هغې مخې ته وشرمیږي اره خان بس ټیک ده د اختر ورځې پورې به انتظار وکړو بیا څو ورځې بعد د اختر ورځ راشي د سلطان کور ته ټول کلیواله د اوښ د تماشې دپاره راغونډ شوي په دغه ټیم کې خان او سیټ هم د سلطان کره راشي اره سلطانه تا خو را پسې ټول کلی راوغوستو خو یو خبره مې یاد ساته چې زه به ټوله غوښه په فرج کې ځان سره ایږدم اره ټول په کلو غوږونو باندې وری چې دا قرباني نشي کېدی اره د سره خو سیټ هم رالی مطلب چې دې ته زما د خبرې باره کې پته ولګېده اره سلطان پراډي دا تا موږ سره دومره غټ پراډ ولې وکړو زر دا اوښ را روان که خانه اره سیټ صاحب ما ماف که ما نه غلطي وشوه بیا به داسې نه کومه خیر دی د دې اوښ پیسې به درته درکم اوس مې د دې خلکو مخکې مه شرموه خان او سیټ د سلطان یوې خبرې ته غوږ کښېندي او اوښ د هلته نه بوځي د اوښ بوتللو نه بعد ټول کلیواله په سلطان پسې خنداګانې وکړي او سلطان ته د خپلې غلطۍ احساس وشي بس دوستانو دا ویډیو دې ځای پورې دوستانو د دې ویډیو نه تاسو څه سبق حاصلېږي موږ ته په کمنټ سیکشن کې لازمي ووایئ د بلې ویډیو راتلو پورې د لوی الله پامان